دا سے غریبان صحابه مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنہ کله چې ایمان نو وروړي د دې مور انتهایی مالدار وا او مور ته انتهایی ګرانو مور په ډیره زیاته مینا وا مور بدتا د دې دومره خولي ویختو د مصعب ابن عمر رضی الله عنه او دومره خسته شکل او صورت ولا الله ورکړو دومره حسینو وېدا بچ کلا تلو دا سه پلار کنا او زنانو چاته پته ولګی چې مصعب ابن عمر په لري تیریږي زنانه بوله ور لرتلی او ور پاتراړونو کې به ورته کل چې سره پیو ویني دومره خسته ده او ناشنا ویختي یو خسته او قیمتي تیل به په ویختو لګول او د ټولو نه ګرانه خوشبو بدل لګولا قیمتي عطر بدل لګول یو ځل نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مدینه منوره کې ولیدو چې وای د ټول خوله خوله ده ویخته خړ پړ دی او کمیس چې کم دی غي د چمړې اچولو چمړې کمیس یې چولو کپڑا نه وا زناور سرمن وا نو پاغه کې په جوخت ګرمۍ کې چولو ټول خوله خوله وپکی نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې ورته وکتل سترګو مبارک یو کې راغی ودا صاحب دا چې د ټولو نه قیمتي لباس بده چولو دا هغه انسان دا هغه شخصیت تا چې د دغه خسته ویختو په کورونو کې به د ویختو صفاتونه کیدل د خیس صفاتونه کیدل د عطر او د تیلو به خلکو تذکری کول چې دومره قیمتي خوشبو لګوي لیکن وای کله چې ایمان راوړو مور ته خبر شو مور کافر وا ورته وی مصعب زه خبر شویم چې تا خپل دین دی خیره تا خپل زور دین پرې خو نوې دین دی قبول کړی دا وی او ما کلمه ویلی د مسلمان شویم ما په نبی علیہ السلام ایمان راوړی دا ورته وی یا خپل دین ته راوړه واوړې دی ایمان او داسې نوی نو نن نفس پتا باندې زما خرچې هر څه بند وی بالکل ارسم قبول دی ستا خرچا ستا خوشبو ستا تیل جامې هر څه هیڅ دې سره نوی رونو غربت خوخ کو فقیری خوخ کا هغه جوړا او جامې او هغه د بادشاہي او د خاني لباس هغه ارسه ورته پریخو په غربت کې ګرځیدو او بیا کله چې په احد کې شهید شو کنه د احد په غزا کې حمزه رضی الله تعالی عنہ سره یو ځای پروتو نو کله چې د حمزه رضی الله عنه لاش او د لاش دا یو ځای پراتو نو یو کپڑا راوړل شو د کفن یو کپڑا نو وی رسول ګدا پچا باندې واچو په خبره پوه شو ا کفن یو کپڑا وا او نور کپنونه ور سره نو وی پچا باندې واچو اخیری د سیو کو مصعب رضی الله تعالی عنہ باندې او څومره کپڑا وا حدیث کې رضی وای چې سر به په ورله پټ کو نو خپې به یو ښکاری دی او چې خپې به ورله پټول نو د مخ نه کپڑا را دی خوا کیدا مخ او سر پکې ټول نه پټیدل ټول انسان پکې مکمل نه پټیدو نبی علیہ السلام فرمایل وی مخ ورته دا واچوي او په دا سره نه وی درب دا وی روشو کوي اي روشو کول په خپې ورته غوا په مخ ورته پن راخل نبی علیہ السلام ورته ولاړ دی ورته جاړي او د مصعب رضی الله عنه ویختو او ظلم په هاور باندې ګندا بدن په باندې ګندا او شهید پروت تا او نبی علیہ السلام ورته قتل ورته جړل وې د چا ورته وی دی الله رسول ولی ورته جاړي وې د مصعب ما ته هغه ورځ مر یادېږي ما ته د مصعب هغه ورځ را یادېږي چې دا به ګرځېدو د دوغونته اتر بچانه لګول د دوغونته قیمتي تیل په ویختو کې چانه لګول او نن د دین په خاطر په وینو ګندا په خاورو کې او داسې حالت کې د دنیا نزي چې مخ ور لپټوي سر ښکارا کی خپې ښکارا کیږي او چې سر ورته پټوي نو خپې چې پټوي مخ ښکارا کیږي داسې حالت کې نن د دنیا روان د په داسې غربت کې